تاسو اول ما سره دغه ویډیو ګورئ. سلام، وخت مو بخیر. زه بریالی احساسي یم. دا چې څرنګه کولی شو خپل ځان دپاره پر AI دغه ډول ویرل ویډیو جوړه کړو، مکمل طریقه تاسو سره پر همدې ویډیو کې شیر کول غواړم. نو که چیرې ویډیو معلوماتي وي یو لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کمنټ وکړئ. ګرانو ملګرو، دې دپاره تاسې لومړی دغه اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. په پلی سټور کې وجود لري، پر اوپن اپشن باندې کلیک واخلئ. دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. دلته لاندې ځای کې دلته لیکل شوي دي ساین ان. تاسې به راسئ، پر همدې باندې به کلیک واخلئ. د ایمیل د لارې همدې اپلیکیشن ته لاګ ان سئ. دا د یوټیوب اپلیکیشن ده، د یوټیوب په رقم. اوس په دغه ځای کې دلته د ویډیو اپشن شتون نه لري. راځو د همدې ستونزې د حل لپاره تاسې باید خپل موبایل ته یو بل اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ، د کوم تصویر چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. اوس ګرانو ملګرو، راسئ پر خپل موبایل کې همدغه اپلیکیشن را خلاص کړئ او په دې ځای کې تاسې د نیویارک ښار انتخاب کړئ او بیا پورته سپین اپشن کلیک کړئ. په الاو اپشن باندې کلیک واخلئ. دغه VPN به ستاسو پر موبایل کې وصل شي. باید بیا هم یادونه وکړم، دغه VPN باید تاسې له نیویارک ښار څخه کنیکټ کړئ. په دې سرچ اپشن کې کولی شئ چې اړوند نوم ولیکئ او ستاسو مخ ته به راشي. زما VPN وصل سو. له دې نه وروسته موږ او تاسو راځو دوهم اپلیکیشن ته، پر کوم باندې چې موږ او تاسو غواړو یوه ویډیو جنریټ کړو. دا ځل تاسې راشئ پر خپل موبایل کې د یوټیوب اپلیکیشن را خلاص کړئ. هغه اپلیکیشن پر کوم کې چې موږ او تاسو یوه ویډیو جوړو. دلته په پراجیکټ اپشن باندې کلیک واخلئ، په دغه ځای کې وجود لري. اوس راشئ په دې جمع اپشن باندې کلیک واخلئ. له دغې څخه وروسته تاسو کولی شئ په دې خانه کې هم ایمیج جوړ کړئ او هم ویډیو جنریټ کړئ. که چیرې ویډیو جوړول غواړئ نو په ویډیو جنریټ اپشن باندې کلیک واخلئ او کانټینیو کلیک کړئ. له دغه اپشن څخه وروسته موږ او تاسو کولی شو یوه ویډیو د یو پرامپټ د لارې جنریټ کړو. په دې خانه کې تاسې دغه یو پرامپټ ورکړئ کوم چې وجود لري د ویډیو په ډسکرپشن کې. اوس راسئ په اپلوډ اپشن باندې کلیک واخلئ او خپل یو تصویر انتخاب کړئ. ګرانو ملګرو، دغه کوم پرامپټ چې ما ورڅخه استفاده وکړه همدې د ترلاسه کولو لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. راسئ په جنریټ اپشن باندې کلیک واخلئ. د لږ ځنډ انتظار وروسته دا ویډیو چمتو کیږي. بیا کولی شئ چې خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. ویډیو چمتو شوه. اوس کولی شئ چې دا ویډیو ډایرکټ پر یوټیوب باندې هم اپلوډ کړئ او که غواړئ موبایل ته سیف کړئ نو موبایل ته هم سیف کولی شئ. اوس راځو موږ او تاسو په یوز ویډیو باندې کلیک اخلو. غواړو دا ویډیو چې خپل موبایل ته سیف کړو. په دغه صفحې ته راغله. په دغه ځای کې تاسې نور ایډیټینګ هم کولی شئ. فری وړیا اپلیکیشن ده د ایډیټ دپاره. د سیف کولو دپاره په پورته اپشن باندې کلیک واخلئ او ایکسپورټ کلیک کړئ. دا ویډیو به ستاسو موبایل ته سیف شي یوازې په څو ثانیو کې. په دغه طریقې سره تاسې کولی شئ یوه ویډیو د یوټیوب اپلیکیشن کې جوړه کړئ. اوس دا چې څرنګه کولی شو دغه ویډیو ته سلو موشن ورکړو او یا هم موزیک ورباندې ولګو، نو هغه طریقه تېره ویډیو کې ما تاسو سره ښودلې ده د کپکټ اپلیکیشن او یا هم انشاټ اپلیکیشن کې ویډیو ایډیټ کول. د همغې لینک به زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې ورکړم، هغه وګورئ او د همغې په مرسته له دې ویډیو څخه سلو موشن ویډیو جوړه کړئ، موزیک ورسره اډ کړئ او نور زیات شیان پکې ما هغې ویډیو کې ښودلي دي. انشاءالله چې ستونزه به نه وي همغه ویډیو وګورئ او مکمل طریقه زده کړئ. که بیا هم د کوم ورور سره پوښتنه وي کولی شئ کمنټ وکړي. کمنټ کې زه کولی شم تاسو ته ځواب درکړم او اړوند معلومات د تاسو سره د کمنټ د لارې شریک کړم. دا و طریقې سره بیا ښه وخت چارې الله مو مل شه.